نیکې هیلې. نن یکشنبه د مرحومې یاجدې 15مه د شمشاد 2 بجو خبري ټولګه ته مو هرکلی کوو. پیل هم د څو مهمو خبرونو په سرټکو. پاکستانی جنرالان او د آیسای غړي د وژل شوي ایرانی جنرال قاسم سلیماني په پرتله ډیر د ترهګرو ملاتړ دی. د ټایمز اف انډیا په نوم رسنۍ په یو مطلب کې لیکلي امریکا قاسم سلیماني په دې تور وواژه چې هغه په سیمه کې د ترهګرو ملاتړ کاوه او بې ثباتي ته یې لمن وهله. د ټایمز اف انډیا په لیکنه پاکستانی جنرال په تیره آیسای غړي تر سلیماني ډیر د ترهګرو ملاتړي دي او دوی له ترهګرو ډلو په استفادې زرګونه امریکایي عسکر او بېګناه افغانان وژلي دي. دغه ورځپاڼه لیکي امریکایي لوړپوړي چارواکي پاکستان د ترهګرو ملاتړ بولي او د دغه هیواد پوځي جنرالان په راولپنډي کې ترهګرو ته هر ډول امکانات برابروي خو امریکا یې نه په نښه کوي. د سرچینې په لیکنه همدا اوس هم د طالبانو له جګړو سره د پاکستاني جنرالانو بشیر ملاتړ دی او دغه هیواد ټولې ترهګرې ډلې د خپلو موخو لپاره کاروي. ورځپاڼه دا هم وایي چې امریکا نه یوازې د پاکستان پر وړاندې اقدام نه کوي، جنرالان یې تر بندیزونو او فشارونو لاندې نه راولي بلکې برعکس ښې اړیکې ورسره پالي او په دې توګه امریکا دوه مخی کوي. پاکستان له تیرو شپږو میاشتو راهیسې د کراچۍ بندر کې د بورې له 2500 زیات کانټینرونه درولي او افغانستان ته د لیږد اجازه نه ورکوي. خصوصي سکتور وایي افغان سوداګرو د ترانزیت په برخه کې د پاکستان ټولو مقرراتو ته غاړه ایښي خو بیا هم وخت ناوخت پاکستان د افغان سوداګرو د توکو انتقال پر وړاندې خنډ جوړوي. د سوداګرۍ وزارت د دغې ستونزې په تړاو رسما څه نه وایي خو دغه وزارت کې ځینې سرچینې وایي پاکستان د توکو د خراب کیفیت له امله اجازه نه ورکوي چې افغانستان ته انتقال شي. پاکستان کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو 262 کانټینره بوره له تیرو شپږو میاشتو راهیسې درولې او افغانستان ته یې د لیږد اجازه نه ورکوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي ستونزه یې اړوندو وزارتونو سره شریکه کړې خو تر اوسه د حل لپاره اقدام نه دی شوی. 262 کانټینره بوره د یو سوداګر ده د کراچۍ په پورټ کې د شپږ میاشتو را په دې خوا د یو د هیڅ مشکل په رانرولو سره هلته ولاړه ده او سوداګر د دې په دغه کې چې آیا د مال به خراب سي که په لاس ورسي. حال دا چې هغه ټول مقررات چې د همسایه مملکت واغې ټول پر ځان قبول کړي دي. افغانستان چې پر وارداتو متکی هیواد بلل کیږي پاکستان له اوږدو کلونو راهیسې په حساسو شرایطو کې خپلې لارې د فشار په توګه د افغان حکومت پر وړاندې کارولي. بل لور ته افغان حکومت باندې نیوکې دي چې له پاکستان سره د سوداګرو د ستونزو د دایمي حل په برخه کې پاتې راغلی. در مواقع بسیار خاص خصوصا در فصل صادرات ما و در مواقع بسیار حساس از نقاط استراتژیک ترانزیتی که در اختیار داره، بنادر استراتژیکی که در اختیار داره که برای افغانستان دارای اهمیت استراتژیک است مثل بندر کراچی، بندر محمد بن قاسم و بندر گوادر. از اون نقاط به عنوان فشار بالای حکومت افغانستان استفاده میکنه. سوداګرۍ وزارت په دې تړاو رسما څه نه وایي خو دغه وزارت کې ځینې سرچینې وایي پاکستان د توکو د خراب کیفیت له امله د لیږد مخه نیولې. خصوصي سکتور بیا وایي د ترانزیت برخه کې د پاکستان ټولو مقرراتو ته غاړه ایښي خو سربیره پر دې هم پاکستان وخت ناوخت د افغان سوداګرو د توکو لیږد پر وړاندې خنډ جوړیږي. اندېښنې دي که دغه توکي په وخت سره انتقال نشي ښایي زیانمن او له منځه ولاړ شي. د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د ملي اردو پر یو مرکز موټر بم برید شوی. یوه سرچینه چې نه غواړي نوم یې خپور شي وویل نن سهار طالب وسلوالو د خاکریز ولسوالۍ اړوند شرقي سیمه کې د ملي اردو پر یوه مرکز موټر بم برید کړی چې پر مهال یې ملي اردو سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې خو کره شمیر یې نه دی معلوم. خو د کندهار د امنیتي قومندانۍ ویان جمال ناصر بارکزی وایي افغان ځواکونو د یاد برید مخه نیولې او وروسته جګړه شوې چې پر مهال یې 9 وسلوال وژل شوي او 6 نور ټپیان دي. طالب وسلوالو بیا په یاد برید کې د درنې مرګ ژوبلې ادعا کړې ده. قاري یوسف احمدي وایي برید د 2 کسانو کړی د ملي اردو قرارګاه یې له منځه وړې پکې لسګونه سرتیري وژل شوي دي. د کابل نظامی تعلیمي مرکز نه 190 سرتیرو فراغت سند ترلاسه کړل. دغو سرتیرو ته 3 میاشتې په بیلابیلو پوځي او تخنیکي برخو کې روزنه ورکړل شوې ده. د تازه 190 سرتیرو په ډله کې 48 نجونې دي. د فارغ شویو نجونو له ډلې یوه یې وایي د نارینه‌وو تلفاتو ته په کتو یې پرېکړه کړې چې د اردو لیکو ته راشي.
اینقدر آماده هستیم که با برادران خود در سنگر شانه به شانه در مقابل دشمن جنگ کنیم و دشمن شکست بدهیم. هر چی باشد، اگر جنگ باشد همراه برادرای ما هر چی باشد انجام میدیم. پونو په هوایي برید کې 15 د دولت وسلوال مخالفین وژل شوي. د والي ویان له دفتره شمشاد ته رالیږل شوې خبرپاڼه کې راغلي دغه برید تېره شپه د ګلران ولسوالۍ سیاګمرک سیمه کې شوې ده. سرچینه لیکلي د برید په مهال 15 طالب وسلوال وژل شوي او یو سراچه موټر یې هم له منځه تللی. طالبانو په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د ولسمشر غني د مرکز ګرمي سیستم لرونکو کورونو، ښارګوټو او دولتي ادارو کې د لوګي تصفیه کوونکې آلې د نصب او ګرمولو او انرژۍ د تولید په خاطر د ټایرونو، ربړ او پلاستیک د نه سوځولو په اړه 2 جلا حکمونه صادر کړل. ارګ په یوه اعلامیه کې د ولسمشر له قوله لیکلي د دغه حکمونو پر بنسټ د مرکز ګرمۍ سیستم لرونکې دولتي ادارې د لوړپوړو ودانیو او ښارګوټو مالکان او متصرفین مکلف شوي تر څو د لوګي تصفیه کوونکې آلې یعنې معیاري فلټر په خپلو تاسیساتو کې نصب کړي. ولسمشر همداراز د چاپیریال ساتنې ملي اداره موظفه کړه تر څو د کورنیو چارو وزارت، اړوندو ښاروالیو او ادارو په همکارۍ د لوړپوړو ودانیو او ښارګوټو مالکانو نه د لوګي د فلټرونو نصبولو لیکلي ژمنه واخلي او د یادې آلې د نصب او فعالیت دوامداره څارنه وکړي. ولسمشر غني امر کړی هغوی چې سرغړونه کوي د هیواد د نافذه قوانینو د احکامو په مراعاتولو سره د تر عدلي تعقیب لاندې ونیسي. ولسمشر همداراز د تسخین یعنې ګرمولو او انرژۍ د تولید په خاطر د ټایرونو، ربړ او پلاستیک د نه سوځولو په اړه په حکم کې د چاپیریال ساتنې ملي اداره مکلفه کړه چې د کورنیو چارو وزارت او اړوندو ښاروالیو په همکارۍ دې د دغې چارې مخه ونیسي او د سرغړونکو لپاره دې جریمې وضع کړي. د هرات چشت ولسوالۍ تاخدره په بشپړ ډول له طالبانو ونیول شوه. د هرات امنیه قمندانۍ ویاند عبدالمعروف رامش وایي تاخدره سیمه د غور او هرات ترمنځ پرته چې له تېرو 15 کلونو د طالبانو ولکه کې وه. په عملیاتو کې طالبانو او افغان ځواکونو ته د مرګ ژوبلې اوښتو یادونه نه ده شوې او طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د ننګرهار ولایت له جنایي جرمونو سره د مبارزې پولیسو 11 تنه د انسان تښتونې، وسلوالې غلا او قتل په تړاو نیولي دي. د یادو کسانو له منځه د ننګرهار ولایت په چپرهار ولسوالۍ کې 3 تنه د یوې ماشوم نجلۍ د تښتونې، جلال آباد ښار او بهسود ولسوالۍ کې 6 تنه د کورونو د لوټولو او وسایطو د غلا او همداراز جلال آباد ښار کې 2 تنه د یو کس د وژنې په تړاو نیول شوي دي. له دغو کسانو یو شمېر غلا شوي وسایل هم پولیسو نیولي دي. فاریاب کې د طالبانو یو مهم غړی نیول شوی. کورنیو چارو وزارت لیکلي د قاري نظام الدین په نوم یې د طالبانو دغه مهم غړی د فاریاب مرکز میمنې ښار کې نیولی دی. سرچینې لیکلي قاري نظام الدین یو له مهمو کسانو و چې تر ډیره یې دولت ضد فعالیتونه په ګرزیوان ولسوالۍ کې کول. طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. بریټانیا خپلو وګړو ته افغانستان ته د سفر په تړاو خبرداری ورکړی دی. د بریټانیا بهرنیو چارو وزارت خپلو وګړو ته ویلي چې افغانستان ته له سفر نه ډډه وکړي او هغه وګړي چې افغانستان کې میشت دي باید له پوره احتیاط نه کار واخلي. بریټانیا ویلي چې په سیمه کې وضعیت له نږدې څاري او هڅه کوي د ناندریو مخنیوی وشي. د بریټانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په بغداد کې د قاسم سلیماني تر وژل کېدو وروسته دوی په سیمه کې د ځینو احتیاطي تدابیرو غوښتونکي دي. دوی تر دې وړاندې عراق ته هم د خپلو وګړو پر تګ بندیز لګولی و. د ملي امنیت شورا وایي افغان حکومت به هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې خاوره یې د نورو په خلاف وکارول شي. د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب د تېرې ورځې په کابل کې د ایران له سفیر بهادر امینیان سره کتلي دي. په کتنه کې حمدالله محب له ایرانه مننه کړې چې د کلونو په اوږدو کې افغان کډوالو ته ځای ورکړی او د ژوند شرایط یې ورته برابر کړي دي. محب ویلي افغان دولت خپلو خلکو، ګاونډیانو او متحدینو ته ډاډ ورکوي چې خاوره به یې د هیڅ بهرني هیواد پر ضد نه کارول کیږي. هغه هیله لري چې ایران په افغانستان کې خپل مثبت او رغونکی رول ته دوام ورکړي. محب زیاته کړې چې افغان دولت هیله لري د ایران او امریکا ترمنځ راپورته شوي اختلافونه د خبرو له لارې حل شي. کابل کې د ایران سفیر بهادر امینیان ویلي هیواد یې له افغانستانه مننه کوي او له ښه نیت یې ډاډمن دي.
طالبانو هم د ایرانی جنرال او د سپاه قدس مشر قاسم سلیمانی وژنه شهادت بللې او د خپګان ښودلو ترڅنګ یې دا یوه لویه پیښه یاده کړې ده. په قطر کې د طالبانو سیاسي ویان سهیل شاهین په دې اړه د ایران جمهور اژانس ته ویلي د قاسم سلیمانی شهادت به د افغان سولې په پروسه کوم اثر ونه غورځوي، مګر طالبان پرې خواشیني دي. شاهین ویلي سوله ییز حل د طالبانو پالیسي ده او په راتلونکي کې به هم پرې عمل وکړي. ایرانی جنرال قاسم سلیمانی د جمعې په ورځ په عراق کې له خپلو ملیشیا ملاتړو قومندانانو سره د امریکا په یوه برید کې ووژل شو او پینټاګون هم تایید کړه چې سلیمانی یې د ټرمپ په مستقیم امر وژلی دی. افغانستان کې د امریکا نظامی حضور وضعیت لا پیچلی کوي. د واشنگټن ایگزامینر په نوم یوې امریکایي خپرونې لیکلي افغانستان کې د امریکا پوځي حضور وضعیت لا کړکېچن او پیچلی کړی دی. دغه خپرونې لیکلي امریکایي مشران باید هڅه وکړي د خپلو سرتیرو د رای ایستلو لپاره هم په افغانستان کې د ښکېلو لورو ترمنځ خبرو اترو ته زمینه برابره کړي. خپرونه کې لیکل شوي چې 2019 کال افغانستان کې 60 امریکایي سرتیري وژل شوي چې دا د تیرو 15 کلونو په پرتله تر ټولو لوړ شمیر دی. د واشنگټن ایگزامینر په لیکنه امریکایي مشرانو ته دروغ ویلي او د شخصي ګټو لپاره یې د امریکایي سرتیرو په ګډون ګڼ شمیر ملکي او نظامي افغانان قرباني کړه چې په وینا یې دا له ټول انسانیت سره ستره جفا ده. پکتیا کې پولیسو 303 کیلوګرامه چرس او یو شمیر وسلې هم نیولې دي. د پکتیا د پولیسو ویان سردار ولی تبسم ویلي د پولیسو ځانګړې قطعې د ځاځي آریوب ولسوالۍ اړوند د سکندرخیلو سیمه کې 303 کیلوګرامه چرس، 3 کلاشینکوفونه او نور پوځي تجهیزات نیولي دي. تبسم ویلي د دغه چرسو او وسلو په تړاو تر اوسه څوک نه دي نیول شوي، خو هڅې روانې دي. له دې وروسته افغانستان کې د نورې خصوصي بانکونه د فعالیت اجازه نه ورکول کیږي. د افغانستان بانک ویلي له دې وروسته تر نامعلومې نت نورو بانکونو ته د فعالیت جواز نه ورکوي. دا مهال افغانستان کې 12 بانکونه فعالیت کوي چې 3 یې دولتي، 2 خصوصي او 2 نور یې د بهرنیو بانکونو څانګې دي. د افغانستان بانک د مالی چارو د څار مرستیال احمد ظاهر ناصرزی ویلي بانکي سکتور کې د خلکو ونډې د ډیرو لپاره اړتیا ده چې اوسني فعال بانکونه خپل خدمتونه پراخ کړي. د معلوماتو له مخې د اوسني 12 فعالو بانکونو ټول امکانات 243 میلیارده شوي. بانکونو کې د ایران، پاکستان او هندوستان اړوند بانکي څانګو ترڅنګ 3 خصوصي بانکونه هم شامل دي. ملي بانک، پښتني بانک او نور کابل بانک دولتي بانکونه دي چې څه باندې 1 میلیون پیرودونکي او 15 میلیارده افغانۍ شتمنۍ لري. سولې د وسلې په توګه کار اخیستل شوی دی. تحلیل کوونکي وایي د لویو هیوادونو په میزونو د سولې مسله لومړیتوب نه لري او یوازې د خپلو ګټو په پلمه سوله کاروي. اوس چې په تیرو کلونو کې د افغان سولې په اړه څومره مذاکرات شوي او له یوې مخې رد شوي او پایله یې 0 ده، نیوکه کوونکي وایي د سولې د ټینګښت په برخه کې میلیونونه ډالر بې ځایه مصرف شوي دي. د امریکا او طالبانو په خبره کې لنډه دمه اوږده ښکاري، خو د افغان سولې په اړه چې څومره مذاکرات شوي لا کومه ملموسه پایله نه لري چې دا باور یقیني کړي په افغانستان کې نوره جګړه پای ته رسیدونکې ده. د ډیرو هغو هیوادونو په میزونو هم د سولې خبرو پایله نه ده ورکړې چې افغانستان کې د جګړې پای کې خپل ټیکاو ویني. زما په فکر باندې د سولې خبرې تر اوسه پورې یو صحیح میکانیزم نه لري. خلک چې هر طرف او یو صحیح طرح هم نشته تر اوسه پورې چې هغه ټول افغانستان یا ټول ملت د افغانستان ته د منلو وړ وي یا د دوی ټولو طرفو ته د منلو وړ وي. دا تر اوسه پورې نشته. هر څوک خپل شخصي مفادات پکې لټوي. جنگ‌های تحمیلی که از مردم افغانستان قربانی میگیره و صلح به حیث اجندای مهم و ملی مردم افغانستان گم شده است و صلح ضرورت مبرم و عاجل مردم افغانستان هست و وضعیت کنونی و تداوم جنگ به هیچ وجه برد نظامی خود نداره. د تحلیل کوونکو په وینا د لویو هیوادونو په میز افغان سولې خبرې لومړیتوب نه دي او ډېر هیوادونه په دې پلمه د خپلو ګټو په لټه کې دي چې سولې ته رسیدل په دې مذاکراتو کې حتمي نه ښکاري. اوس باور کیږي چې د سولې څخه د یوې وسیلې په توګه کار اخیستل کیږي. پیچیدگی جنگ و صلح افغانستان مذاکره وقتی که برگزار میشه چندین هدف از او دنبال میشه. شاید آخرین هدفی او رسیدن به صلح است، اما هدفهای اولی دیگی هستند که در این مذاکره
انتظار است که برآورده شوند. افغان حکومت چې په روسیه، چین، ایران او قطر کې د دوی له حضور پرته ناستې شوي لوي مخې رد کړي دي. طالبانو بیا په هغو ناستو کې ګډون نه درلود چې د افغان حکومت په محوریت جوړې شوي دي. اوس افغان حکومت وایي د سولې په برخه کې خپل شرایط لري. ما به این باوریم که برای اعتماد سازی در مرحله اول برقراری آتشبس عمومی در افغانستان یک ضرورت جدی است و در مرحله دوم مذاکرات مستقیم بین الافغانی با محوریت دولت جمهوری اسلامی افغانستان که این میتونه کلید اصلی آغاز عملی روند صلح در افغانستان باشه. په دې اړه د تحلیلونو په پایله کې زیات ټینګار پر دې کېږي چې د جګړې اړخونه باید خپل دریځ کې بدلون راولي او افغانستان کې د جګړې د پای لپاره پوره نرمښت څخه کار واخلي. هندي رسنۍ داسې راپورونه خپاره کړي چې امریکا دوه مخی سیاسي چلند کوي. که په ایران کې جنرالان وژني د دې لپاره چې وسلوال ملاتړ کوي، نو ولې په پاکستان کې جنرالان نه وژني؟ په همدې تړاو ښاغلی هدایت الله پکتین د سیاسي چارو شنونکی له موږ سره دی. ښاغلی پکتین، تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلامونه نیکیل تاسو ته او د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو اورېدونکو ته وړاندې کوم. ښاغلی پکتین، د ټایمز اف انډیا دا راپور تر کومه ځایه سم دی؟ موږ تاسو که وګورو د امریکا دغه چلند یعنې په تېر 18 کلونو کې له افغانستان سره ډېر ښکاره معلومیږي. تاسو وګورئ کله چې بوش په 2001 کال کې اعلان کوي، هغه د نړیوالې ترهګرۍ په وړاندې جګړه پیلوي چې باید مونږ هدف د نړیوالې ترهګرۍ له منځه وړل دي په ټولې نړۍ کې چې دا ټولې نړۍ ته ګواښ ده، نه د افغانستان په وړاندې. تاسو ګورئ چې افغانستان د ترهګرۍ قرباني ده، نه افغانستان د ترهګرۍ ځاله. تر اوسه یو لوړپوړی قمندان د طالبانو یا نورو ډلو په افغانستان کې راڅرګند نه شو، نه دلته ولیدی شو، نه دلته وویشتی شو، نه دلته مړ شو، بلکې زموږ د خاورې څخه بهر یعنې پاکستان کې تاسې ګورئ اسامه بن لادن چې د دوی هغه سرسختترینه دښمن بلکې د هغه په هیبت آباد یعنې هغه عامترینه سیمه کې د پاکستان پیدا شو، خو دوی د پاکستان په وړاندې حتی هیڅ اقدام ونه کړ، بلکې په مقابل کې هغوی ته مرستې ورکړلې. همداسې د 18 کلونو په جریان کې 1.30 میلیارد ډالر امریکا له پاکستان سره مرستې کړي دي چې دغه مرستې په لر او بر پښتون په وژلو باندې دوی مصرف کړي دي. یعنې پاکستان په هغه د ډیورن خط هغې غاړې ته ترهګر تربیه کړي دي یا یې همغه بیرته بمبار کړي دي یا دېخوا خلک پرې وژلي دي. یعنې هغوی کومه لاسته راوړنه نه درلودله. د انډیا ورځپاڼې دغه راپور 100% کې رښتیا ده. تاسو ګورئ نن ایرانی جنرال همدغه جنرال په 2001 کال کې له امریکا سره د افغانستان په نیولو کې مرسته کړې وه، استخباراتي معلومات ورسره شریک کړي وو، خو هغه وخت د امریکا لپاره ترهګر نه و. خو نن چې د دوی سفارت تارګټ کیږي او په سفارت باندې د دوی نوم راښکاره کیږي یا هغه ته یو شمېر خلک سفارت ته وراچوي، دوی هغه ولي او د دې لپاره چې ولس ته خپل ولس ته یا نړۍ ته دوی یو ځواب ووایي قاسم سلیماني له منځه وړي. نو له دې څخه ښکاري چې امریکا د هر څه توان لري. مثال هغه توان یا ځواک چې له ایران سره د له پاکستان سره نشته، ولې د پاکستان په وړاندې دغسې عمل نه ترسره کوي؟ نه تنها پاکستان چې دوی عمل نه ترسره کوي، برعکس معامله ورسره کوي. همدا اوس تاسې ګورئ د قاسم سلیماني له مرګ څخه وروسته هغه پوځي تمرینات چې د پاکستان په پوځ باندې تېر کال درول شوي بیرته پیلېږي. دا هغه څه ښکارندویي کوي چې دوی د ترهګرۍ په وړاندې صادق نه دي، بلکې دوی د ترهګرو په سیمه کې یا په منځنۍ اسیا کې یا د اسیا په سیمه کې د شخړې د رامنځته کولو لپاره په لوی لاس ترهګر روزي. لکه څنګه چې تاسو خپلو خبرو کې مو ویلې او په امریکا باندې له پخوا نه هم دا نیوکې وي چې په پاکستان سره ملاتړ کوي، پاکستان یعنې ملاتړ ورسره کوي. رښتیا هم امریکا د پاکستان ملاتړ کوي؟ دا خو ښکاره خبره ده، ځکه ما مخکې مې یادونه وکړله چې آیا هغه ترهګر یعنې هغه اسامه بن لادن چې افغانستان 18 کاله د هغه قیمت پرې کوي، یعنې هره ورځ په افغانستان کې 300 تر 200 ځوانان وژل کیږي، خو هغه اسامه بن لادن د پاکستان په هیبت آباد کې را پیدا کیږي. له پاکستان څخه چا پوښتنه ونه کړله چې دا چیرته دي. خپله اسد دراني د آیسای پخوانی مشر هغه الجزیرې سره په راپور کې وایي چې مونږ چې کومې مرستې اخیستې دي هغه په افغانستان کې یا د افراطۍ یا د افغانستان د ترهګرو د روزلو لپاره مونږ کارولې دي. خپل هغه اقرار کوي دی، نه تنها اسد دراني بلکې لسګونه نور جنرالان د پاکستان د استخباراتو هغه په دې اقرار کې دوی په کراتو اقرار کوي چې د افغانستان په جنګ کې اکثره لاس زموږ ده. تاسې ګورئ نه تنها چې په افغانستان کې دوی لاس لري یا د افغانستان په جګړې کې لاس لري، تاسې وګورئ په
کوزه پښتونخوا کې دوی په هغه پښتنو یعنی هغه آزاد غوښتونکو باندې ټول هم غږ دی هغوی خاموش کړی دی. پاکستان هیڅ رسنۍ تاسو د منظور پښتون یا د پښتون غورځنګ خبرونه نه خپروي. یعنی هغلته هغوی باندې کوم تشدد چې ترسره شوی دی پښتنو سیمې باندې په نړۍ په تاریخ کې دغسې تشددونه ترسره شوي. 14,000 ځوانان ورک دي یا د هغوی برخلیک نه دی معلوم. ولې پاکستان امریکا د هغوی په وړاندې چوپ ناسته ده. تاسې وګورئ مسعود چې وژل کیږي او پښتون راپاڅېږي چې تر څو خپل حق غوښتنه وکړي، بلکې نه تنها چې د مسعود هغه قاتل نه نیول کیږي بلکې په مقابل کې نور پښتانه ځوانان هغه چې د دې غورځنګ غړي وو هغه یا ترور کیږي یا ورک کیږي یا له منځه وړل کیږي. او امریکا چې دوی د نړیوالې ترهګرۍ د له منځه وړلو فکر نه کوئ چې پاکستان د نورې وسلوالې ډلې د خپلو موخو لپاره استعمالوي؟ تاسې وګورئ پاکستان افغانستان د هغوی ته د عمق استراتیژي قرار لري. یعنی دوی وایي که چیرې په یو اړخ کې مو هندوستان چې یو پیاوړی ملک دی او په بل اړخ کې افغانستان یو پیاوړی ملک وي، نو د پاکستان هغه وخت را رسېدلی چې د افغانستان د نړۍ له جغرافیې څخه ووځي. نو دوی تل هڅه کوي د خپلې بقا لپاره. پاکستان د وجودي فلسفه که موږ تاسو وګورو هغه د همدې په اساس رامنځته شو. یعنی پاکستان وجود د نړۍ په نقشه کې تاسې وګورئ د انګلیس هغه یو پروژه وه، یعنی هغه ریفراندوم چې ترسره شوی و د آزاد پښتونستان هغه خان عبدالغفار خان ګټلی و، خو د انګلیس لخوا یو دروغجن انتخابات وشول چې دوه ملکونه رامنځته شول چې هندوستان او پاکستان، چې پاکستان یو پروژه وه یعنی هغه یو هیواد نه دی، یو پروژه ده. ولې امریکا د پاکستان له جنرالانو نه ملاتړ کوي حال دا چې هغوی هم د وسلوالو ملاتړ کوي؟ خو تاسې ګورئ چې پاکستان د تاریخ په اوږدو کې د سیمې له کړکېچ څخه په ډېره ښه توګه استفاده کړې ده. یعنی دوی چې کله د اتومي پروګرام پیل کړ په هغه صورت کې دوی باندې د امریکا لخوا یا د نړیوالې ټولنې لخوا سخت بندیزونه ولګېدل. خو په دې صورت دغه وخت کې د افغانستان جهاد پیل شو. هغوی د افغانستان جهاد په نوم په میلیاردونو مرستې له نړیوالې ټولنې له امریکا څخه ترلاسه کړې چې هغه بندیزونه چې دوی په وړاندې لګول شوي وو هغه هم لاړل او د افغانستان د جهاد له برکته دوی وکولی شول چې ځان د اتومي څښتن کړي. او بله امریکا هم غواړي په سیمه کې دغسې یو متحد ولري چې دوی له هغه څخه په استفادې په برخه کې خپلو موخو ته ورسیږي چې هغه پاکستان د مثال امریکا په افغانستان باندې باور نشي کولی، له ایران سره ستونزه لري، منځنۍ اسیا هیوادونو باندې باور نشي کولی. نو دغلته د امریکا لپاره بهترین آپشن پاکستان دی چې پاکستان په خپل خوا کې ولري او دلته چین د اقتصادي قدرت باندې جوړیږي او هغلته روسیه آهسته آهسته خپل قدرت ته راګرځي او خپل داسې حال چې د افغان سولې خبرې هم روانې دي، د ایراني جنرال وژل کېدل به د افغان سولې په تړاو هم کوم اغېز ولري او که نه؟ موږ تاسو د افغانستان د سولې په تړاو د سلیماني وژل کېدل دومره اغېزه نشي ښندلی ځکه د طالبانو او ایرانیانو ترمنځ اړیکې ډېرې په لنډ مهال کې جوړې شوي دي او طالبان په دومره زر توګه یعنی په هغه باندې په ایران باندې باور نشي کولی. خو بل هغه ډلې چې ایران هغوی باندې نفوذ لري هغه دومره پیاوړي نه دي چې د امریکا اهداف په افغانستان کې ټارګټ کړي. او بله خبره لکه څنګه چې موږ تاسو له جګړې ستړي یو همدغسې طالب هم له جګړې ستړي ده او هغوی هم غواړي چې د سولې میز ته راشي او دغه سولې دغه د افغانستان شخړه د سولې خبرو اترو څخه حل کړي. او بله زه فکر کوم زما په اند که چیرې امریکا همدا ډول خپل دوه مخی چلند ته ادامه ورکړي نو فکر نه کوئ چې نامنۍ ته به زمینه سازي وکړي او کوم هغه نسبي باور چې په امریکا باندې ده هغه له منځه لاړ شي؟ امریکا خو هېڅ کله په خپلو ژمنو هغه که په نړیوالو سطحه وي یا په د افغانستان داخل کې وي په افغانستان په سطحه وپلټو خپلو ژمنو باندې ولاړه نه ده. یعنې د شپږ د پنځه جمعیو قدرتونو تر بعد چې کوم اتومي تړون وشو له هغه څخه هم دوی تېښته وکړله. یعنې د سولې کومې نهه پړاو خبرې چې وشوې تاسې وګورئ د ټرمپ یو ټویټ له منځه ویوړلې. امریکا هېڅ کله هم په خپلو ژمنو وفاداره نه دی پاتې. خو دغلته د شرایطو په تحلیل سره موږ ویلی شو چې د افغانستان سوله اوس دوی ته هم اولویت لري ځکه دوی 18 کاله چې په افغانستان کې جګړه وکړه دا یوازې دوی تر
ترسره نه کړه بلکې نړیوال ټولنه ورسره وه نړیوال هیوادونه ورسره وو د هغوی په مرسته په افغانستان کې جګړه ترسره کړله نو دوی په افغانستان کې نه تنها چې ونه توانېدل هغه موخې چې ټاکلې وي هغوی ته ونه رسېدل برعکس شول نو دوی اوس په نړیوالو سټیجونو کې د دوی په وړاندې غبرګونونه راپارېدلي دي او بل دلته د دوی ستونزه آهسته آهسته له ایران سره زور اخلي که چیرې دوی د سولې خبرې ناکامېږي پر سلیماني دا نه فکر وي چې د سیمې هیوادونه یې په نامنۍ کې لاس درلود یعنې سیمې هیوادونه یې نام نه کول او د امریکا د کار هم د رسنیو ډېر غبرګونو سره مخ شو تاسې دا کار څنګه ارزوئ بالکل د سلیماني خو د سیمې یا د ایران د سیمې په نامنۍ کې خورا لاس درلود لکه څنګه چې موږ تاسو د افغانستان جهاد کې شمالي ټلوالې سره د خورا مرستې کولې همدارنګه د طالبانو په وړاندې بیا دوی له شمالي ټلوالې سره هغه ډلې چې په افغانستان طالبان په وړاندې جګېدې هغوی سره مرستې کولې او په دې وروستیو کې همداسې ښکارېدل چې له طالبانو سره هم دوی اړیکې جوړې کړې وي همدارنګه په لبنان کې په یمن کې په سوریه کې په عراق کې دوی په دې لټه کې و چې څه ډول د ایران هغه نیابتي جګړه مخته ویسي ځکه ایران هېڅکله هم مستقیمې جګړې ته بیا خاص امریکا سره نه داخلیږي خو دا واکسین صاحب که په لنډه توګه راته ووایي افغان حکومت ته څه کول پکار دي چې په دې برخه کې خپله بېطرفي وښیي لکه څنګه چې د افغان حکومت له کومه اعلامیه خپره کړه دا ډېره منطقي اعلامیه وه باید د افغان حکومت هېڅ نه ایران ته او نه هم امریکا ته دا اجازه ورکړي چې د افغانستان خاوره د یو هیواد په لوري وکارول شي په وړاندې تاسې وګورئ چې افغانستان د تاریخ په اوږدو کې د انګلیس او روس او همدارنګه د امریکا او روس او اوس د ایران او امریکا په نیابتي جګړې ډګر باندې بدل نه شي چې په تېرو کې دغسې شوي دي باید دوی دا مخه ونیسي د سولې پروسه مخته ویسي دا نه چې سولې پروسه خدای نخواسته که ناکامېږي نو طالبان مجبوره دي چې له ایران څخه له روسیې څخه مرستې واخلي افغانستان بیا یو نیابتي جګړې ته لاړ شي ډېره زیاته مننه تاسې له راتګ اوس هم لنډ ادامې ته ځو بیرته راګرځو د ټولګې ادامې ته یو ځل بیا ښه راغلاست د خبرونو ادامې ته په 21 ولایتونو کې د درندې ورښتي امکانات زیات دي د افغانستان د هوا پیژندنې ریاست خبرداری ورکوي چې په کندهار هلمند زابل غزني پکتیکا ارزګان پکتیا دایکنډي کابل پروان پنجشیر بغلان جلال آباد خوست غور میدان وردګ لوګر بامیان فراه هرات ولایتونو او د فاریاب په ځینو ځایونو کې د شدید ورښت او درنې واورې د ورېدو امکان شته دغه ریاست زیاتوي چې د ورښت کچه په بېلابېلو سیمو کې د 15 نه تر 50 ملي مترو او د واورې اندازه 10 نه تر 50 سانتي مترو پورې اټکل کیږي او همداراز په کندهار هلمند نیمروز او فراه ولایتونو کې د سیلابونو اټکل کیږي د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي د طالبانو او امریکا ترمنځ کیدونکې هوکړه دې له افغان حکومت سره هم وشي وکیلان وایي که د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ هوکړه ونه شي سوله نشي کیدای او د افغان حکومت په پرتله د طالبانو موقف هم لویږي د ولسي جرګې غړي وایي دوی تر اوسه په حاشیه کې ساتل شوي او باید د سولې په چارو کې د دولت وزارت ورته معلومات ورکړي شاوخوا کال کېږي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې او امن خبرې روانې دي او تمه ده چې په نږدې راتلونکي کې به هوکړه هم لاسلیک شي د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي دوی د سولې له مذاکراتو هیڅ خبر نه دي او باید د سولې په چارو کې د دولت وزارت ورته معلومات ورکړي وکلای خانه ملت از پروسه صلح هیچ معلوماتی ندارد که سیاست دولت ما و سیاست حکومت ما در قسمت صلح چی هست و هیئتی که اعزام میشه به خاطر گفتگوهای صلح کیها هستند. من از شما تقاضا دارم که نماینده حکومت بخواین که در حال حاضر ما خوشبختانه یا متاسفانه یک وزارت به نام صلح داریم این وزیر خواسته شود برای ما برای وکلای خانه ملت گزارش داده شود که پروسه صلح به کدام طرف روان هست. وکیلان وايي کومه هوکړه چې د طالبانو او امریکا ترمنځ کیږي ورته هوکړه دي د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ هم وشي دوی وايي که د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ هوکړه ونه شي دا په دې معنی ده چې طالبان په لوړ موقف کې راځي چون اگر حکومت افغانستان و طالبان با هم روی مسائل عمده مربوط آینده سیاسی کشور و نگرانی های به جایی که مردم ما دارند در مورد مسائل مربوط به حاکمیت ملی افغانستان توافق نکنند از یک طرف توافق امریکا و طالبان پایدار نخواهد بود و از جانب دیگر طالبان در یک موقف برتر در مقایسه با حکومت افغانستان قرار خواهد
داده شود. په ټوله کې د ولسي جرګې د شنبې ورځې غونډه کې نصاب پوره نه و او تر 11 بجو شاوخوا 100 وکیلان راغلي چې نور یا دایمي غیر حاضر دي او یا هم په ناروغیو او نورو رخصتیو تللي دي. ولسي جرګه کې 4 بېلابېل سندونه وکیلانو ته انتظار باسي چې د تایید او یا هم د رد رایه ورکړي، خو د وکیلانو د غیر حاضرۍ له امله ورځ بلې ته ځنډېږي. افغان سیاسیون د قاسم سلیماني د مرګ په تړاو بې پریتوب غوره کړي. پر ځینو سیاسیونو وروسته له هغې نیوکې وشوې چې د قاسم سلیماني د وژنې پر سر د ایران او امریکا ترمنځ په رامنځته شوي کړکېچ کې ځانونه طرف واخی کوي. د سیاسي کارپوهانو په باور افغانستان د سولې د مذاکراتو په اساس پړاو کې دی او سیاسیون د داسې دریځ خپل کړي لکه حکومت چې په خپره شوې اعلامیه کې څرګند. په عراق کې د امریکا له لوري د ایران سپاه پاسداران قدس ډلې مشر قاسم سلیماني د وژلو په تړاو دلته د ځینو سیاسونو غبرګونونه له نیوکو سره مخ دي. مخکې افغان ولسمشر حامد کرزي او یو شمېر سیاسونو د قاسم سلیماني وژنه غندلې او دا کار یې د نړیوالو اصولو او سیمه کې د ثبات خلاف یاد کړی دی. د ولسمشر دویم مرستیال بیا د ولسمشر محمد اشرف غني پر خپره شوې اعلامیه ټینګار کړی چې اجازه نه ورکوي افغان خاوره د ګاونډیو هیوادونو پر ضد وکاریږي. ما به همه کشورهای دور و نزدیک و مخصوصا همسایه‌های افغانستان اطمینان می‌دهیم که از افغانستان بر علیه منافع هیچ کشوری استفاده نخواهد شد و به کسی هم اجازه داده نخواهد شد که منافع ملی افغانستان را نادیده بگیرد و از افغانستان به عنوان صحنه جنگ‌های نیابتی استفاده کند. هیواد کې د قاسم سلیماني وژنې خلک اندېښمن کړي، خو یو شمېر سیاسي کارپوهان بیا وایي د سولې په پروسه کې ایران په مستقیم او غیر مستقیم ډول دخیل دی، خو د افغانستان پر وضعیت ژور اغېز نشي درلودلی. د سیاسي کارپوهانو په باور که سیاسون د حکومت په څیر بې طرفه دریځ خپل کړي دا به غوره وي. سیاسي مشران باید د تیر تاریخ نه په زده کړې سره باید دې ته متوجه اوسیږي چې افغانستان ملت او د افغانستان خاوره نور د نیابتي جګړو توان نه لري. دوی باید په پوره درایت او په پوره مدبرانه سیاست باندې افغانستان بېطرفانه وساتي او په داسې فضایاو کې داسې یو دریځ خپل کړي لکه ولسمشر اشرف غني چې په دې قضیه کې خپل کړ. ایران هغه اظهارات چې د امریکا پر وړاندې کوي په عمل کې نشي پیاده کولی او یوازې به خپلو ډیپلوماتیکو هڅو ته دوام ورکړي. دا د یو تروریستي ډله مشر ورته ویلی سو چې دا سیمه یې بې ثباته کړې وه په حقیقت کې. نو زه باورمند یم چې د ایران هیڅ کله د امریکې په وړاندې نشي کولی چې هغه شی چې دوی اظهارات کوي هغه په عمل کې پلي کړي. دوی به یو شمېر هڅې وکړي په نړیوال کچه باندې به خپل ملګري پیدا کړي، د امریکې په وړاندې ډیپلوماتیکې هڅې به وکړي، اما په جنګي محور کې یا په جنګي محاذ کې نشي کولی د امریکې په وړاندې وجنګېږي. سلیماني عراق ته په دې موخه تللی و چې د امریکا د ګټو د له منځه وړلو پلانونه طرحه کړي او امریکا له دې موقع څخه په استفادې وواژه. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د قاسم سلیماني وژل تاییدوي او وایي چې د نړۍ هغه لومړی درجه ترهګر یې وژلی چې باید ډېر مخکې وژلی وی. هغه درې ولایتونه چې ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون یې د شکایتونو په تړاو معلوماتو ته لاسرسی نه لري. دا هلمند، غور او دایکنډي ولایتونه دي چیرته چې انټرنیټي اسانتیاوې نشته او د کمیسیون چارې مخ له خنډ او زن سره مخ کړي دي. د ورکړل شویو معلوماتو له مخې تر اوسه 11 ولایتونو کې نږدې 15,000 شکایتونه ثبت کړي چې 8,000 یې جدي دي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون لخوا د شکایتونو څېړلو 9 ورځې پوره کیږي. د کمیسیون تر اوسه 11 ولایتونو کې نږدې 15,000 شکایتونه ثبت کړي چې نیمایي یې جدي او مستند شکایتونه دي. یعنی از نوع الف 8476 شکایت که هم کاتگوری مهم است، کاتگوری ب 1021 شکایت، کاتگوری جیم 2674 شکایت، کاتگوری دالم 64 شکایت، تخطی ها 1371 مورد، تخلفات 4248 مورد و جرایم هم 3011 مورد. ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون معلومات ښیي چې تر راتلونکي اونۍ به په ډیری ولایتونو کې د ثبت شوي شکایتونو په هکله د څېړنې او تحلیل کارونه پای ته ورسوي. خو دایکنډي، هلمند او غور بیا داسې ولایتونه دي چې د شکایتونو کمیسیون یې د ټاکنیزو شکایتونو په هکله لومړني معلومات هم نه لري.
مرحله تصنیف تمام شده، مرحله بررسی هم رو به اتمامه، ولی او موضوعاتی که هنوز بررسیش مانده در حال بررسیه، ولی بسیار از موضوعاتی که بررسیش تمام شده در واقع در حال تحلیل حقوقی یا حتی مثلا سر میز کمیشنرها قرار گرفته باشه برای فیصله. و امروز از روزی است که تا پایان این هفته ما شاهد این فیصله های برخی ولایات هم هستیم. ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ټاکنیزو شکایتونو په ټاکنیزو تخطیو سرغړونو او جرایمو ویشلي چې په یادو 11 ولایتونو کې د ټاکنیزو سرغړونو شمیر زیات دی. که څه هم ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون په وینا په ټاکلي وخت کې به د ټاکنیزو شکایتونو څېړل پای ته ورسیږي، خو احتمال شته چې د اړتیا په وخت کې د ټاکنیزو شکایتونو څېړلو موده وغځیږي. د افغانستان اساسي قانون د اوس وخت ځواب نشي ویلی او بیا کتنې ته اړتیا لري. د ولسمشر دویم مرستیال قانونپوه سرور دانش وایي د اساسي قانون د تطبیق او تفصیل په مرحله کې له ستونزو سره مخ دي. سرور دانش که له یوې خوا اساسي قانون کې د ستونزو د موجودیت خبره کوي، خو له بل لوري وایي د اساسي قانون لغوه او یا جدي تغییرات ناممکن دي. په اماني لیسه کې ګڼ شمېر چارواکي راټول شوي او د اساسي قانون له 14مې کلیزې نمانځنه وشوه. اساسي قانون چې په هیواد کې 98 کاله مخینه لري تر اوسه لس ځلې تعدیل شوی دی. اوسنی اساسي قانون په 1982 کال د مخکني ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ پر مهال تصویب شو چې د ولسمشر دویم مرستیال د اوسني دور لپاره ځواب ویونکی نه بولي او ټینګار یې دا دی چې له سره دې پرې کتنه وشي. نظر شخصی ما قانون اساسی ما بعد از 16 سال تجربه بدون شک نیاز به یک نوع بازنگری داره. اما این بازنگری یا تعدیل از دو زاویه میتونه برای ما قابل بحث باشه. اول از زاویه عینی و عملی 16 سال تجربه و اینکه در این سالها در عمل برای تطبیق قانون با چی مشکلاتی مواجه بودیم، چی تجربیاتی را به دست آوردیم. دانش په اساسي قانون کې نیمګړتیاوې مني، خو لغوه او یا په دې برخه کې جدي تغییرات ناممکن بولي. از نگاه دینی و اسلامی و یا مطابقت با شریعت مشکلاتی داره و باید مواد از این قانون تعدیل شود و یا با کلی لغو شود و قانون اساسی جدیدی تدوین شود. در این رابطه و از این زاویه باید گفت که این دیدگاه درباره قانون اساسی به هیچ صورت قابل قبول نیست و اصولا چنین ادعای نادرست بوده و هیچ منطق و دلیل موجه. په هوایي ډګر یې میلیونونه لګښت راغلی، خو اوس ایله موټرونه پکې ګرځي. د زابل هوایي ډګر جوړېدو چارې 15 کاله پخوا پیل شوې وې، خو د پیسو په ویستلو یې اوس شوی کار هم د له منځه تلو سره مخ دی. د زابل هوایي ډګر جوړېدو ته شاوخوا $1.5 میلیون ځانګړي شوي وې چې د وتلو او مصرف په اړه یې پوښتنې موجودې دي. د زابل هوایي ډګر د جوړېدو ریپورټونه شاوخوا 6 کاله پخوا خپاره شوي او ویل کېدل چې په یو کال کې دننه به یې چارې بشپړې شي، خو له کلونو تېرېدو وروسته یې چارې درېدلې او شوی کار هم د له منځه تلو لږ وخت سره مخ دی. دا د زابل هوایي ډګر دی چې ترمینل یې جوړ شوی، خو په رنوې یې له موټرونه تلای شي. پوښتنه دا ده چې د هوایي ډګر رنوې دی له کیر اچولو وړاندې څنګه له دې حالت سره مخ شي. ښکاري چې یوازې شګه یې پرې اچولې، هغه هم ځای په ځای د تلو په حال کې ده. یوازې جغل اندازي سوې ده. دغه جغل اندازي هم اوس که یو کال وخت پر تیر شي ممکن چې دا هم هغه خپل اصلیت له لاسه ورکړي. د زابل هوایي ډګر ځغاستلیکې لپاره شوی کار اوس ځکه د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دی چې له پامه غورځېدلی او شوی کار هم د ډېر مقاومت توان نه لري. تیارې ځای همدغه ده چې هغه $1 میلیون ورته ځانګړي سوي و، هر څه چې ځانګړي سوي وله، خو دغه هغه د تیارې د راګرځېدلو ځای دی چې تیاره پکښې راګرځي. د زابل هوایي ډګر څخه د امنیت په موخه یو جال تاو شوی، خو پکې امنیتي ټاورونه هم نه دي رامنځته شوي. اوس دغه هوایي ډګر او ودانۍ بې برخلیکه پاتې ده او ولایتي اداره یې هم په اړه له خبرو کولو ډډه کوي.
هڅه مو وکړه چې په دې اړه د ترانسپورټ وزارت نظر هم ولرو خو خبرو ته حاضر نه شول. د بلخ ولایت چمتال او چهاربولک ولسوالۍ لسګونه قومي مشران په خپلو سیمو کې د ناامنۍ او زیاتېدو په غبرګون د اعتراض په ډول ولایتي شورا ته راغلي وو. د مشرانو شکایت د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د نښتو له امله دوی ته په اوښتونکي مالي او ځاني زیانونو په تړاو وو. مخامخ نیوکه پر افغان ځواکونو دا وه چې د طالبانو د چریکي بریدونو وروسته د دوی کورونه په نښه کوي. دلته بلخ کې د چاربولک، بلخ او چمتال ولسوالۍ شاوخوا 50 قومي مشران د وروستیو ناامنیو په غبرګون د اعتراض په ډول ولایتي شورا ته راغلي، خو د یادې شورا له شاوخوا 19 غړو یو هم نشته چې د دې خلکو شکایت واوري. دغه قومي مشران وایي چې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښتو کې هره ورځ ځاني او مالي زیانونه راوړي. د دوی په خبره حکومتي ځواکونه د طالبانو له چریکي بریدونو وروسته د عامو خلکو کورونه تر هدف لاندې نیسي. د منګه ماشومان درګه د زره چاودي کیږي هر ډیس چې لګیږي دغه ده خیر اسنه هغه ته کامرې ته نږدې کا خلکو دا موجب مریض و چې مرشه خو ورته وګوره مونږ خو داتې هغه نشو کولی قلبو ته نشو وتای اوبو لګولو ته نشو وتای خپل چا چې پوه شي ډاکټر ته نشو بووای مونږ د دغه دولت نور مونږ چې وکړي یوه لار خو مونږ د دولت راوکړي چې تاسې دغه شی وکړي. د بلخ د دریو ناامنه ولسوالیو دغه معترض قومي مشران د بلخ له سیمه ییزو چارواکو ګیله کوي چې د دوی له بار بار شکایت وروسته هم وضعیت کې بدلون نه دی راوستی. دوی وایي چې هم طالبان او هم دولتي ځواکونه له عامو خلکو څخه د سپر په توګه کار اخلي. نه طالبای ملت من قدم تانا نه دولت من قدم تانا می ملت اسمیه تم بسته قدمه بری طالبان بسته دولتم بسته قدمه برو طالبان بسته قدمه اې کی جواب وګویا لکه یو د سیسي چې د کلو ته جوړي خصوصا دغه کلی چې د خلک دلته راغلي دي چاربولک او د چمتال او د بلخ د ولسوالۍ پورې مربوطیږي د مور میلې چلند کوي دا څه کوي موږ سره. د بلخ ولایت مقام بیا د امنیتي ځواکونو لخوا ملکي وګړو ته د زیانونو او اوښتو خبره نه تاییدوي او زیاتوي چې دمګړۍ د یاد ولایت په 8 ولسوالیو کې سختې جګړې روانې دي. د بلخ قومي مشران همداراز وایي چې روانه جګړه د هیڅ چا په ګټه نه ده او د پای ته رسیدو لپاره باید د سوله ییز حل لپاره هڅې ګړندۍ شي. جاوید واک، شمشاد راډیو تلویزیون، بلخ. د ننګرهار په حوزوي روغتون کې د ډاکټرانو د بېغورۍ له امله ناروغان د مرګ تر کومې رسیږي. د خلکو نیوکه دا ده چې ډاکټران په لوی لاس مریضان اړباسي چې شخصي کتنځایونو ته ورشي. د روغتون مشر له مرکې مخ اړولی خو نورو روغتیا پالو د خلکو نیوکې رد کړي دي. د شمشاد خبریال لطیف احساس په دې راپور د خلکو ستونزې اخیستي. د ننګرهار حوزوي روغتون تر سختو ولسي نیوکو لاندې له دې ځای وخت ناوخت د خلکو غږونه پورته کیږي چې ګنې مناسبه درملنه یې نه کیږي. خلک وایي دلته یو شمېر ډاکټران له روغتون بیرون درمل پلورونکو سره شریکان دي او ناروغ لرونکي مجبوروي چې درمل په خپلو پیسو واخلي په داسې حال کې چې باید په روغتون کې درملنه وړیا وشي. ما ته دلته پرچه راکړي وایي لاړ شه باندې بازار کې دوا واخله اول خو لمبر نه میلاو شي لمبر میلاو شي وایي بازار ته لاړ شه دلته بیخي ډاکټران نشته موږ ته غوږ نیسي شپه مې وکړه مریض خو بستر ده زه بستر کېږم اوس ما ته دوا نه راکوي. تاجدین عاجز ناروغ لري او وایي څو شپې همدلته تېرې کړي دي. د شپې 8 بجې شو تر 8 بجو پورې زما مریض کوکاري وایي چغې وایي د درد نه لالهان د چا ورته یوه ډیکلوپینیک پیچکارۍ ولاکه کړي وي لاړم په خپله مې د درد پاونسټان ګولۍ راوړي او ته ډیکلوپینیک ګولۍ مې راوړي او نرس مې ورکړي چې وخت خورې خیر ده هلکه راته تطبیق کړه. تاجدین وایي یو ناروغ هم دلته مړ شوی او بل یې اوس هم په بستر پروت دی. دی وایي په خپل غربت سربیره دلته له څو ورځو راهیسې ډاکټرانو سخت ځورولی. د ټول شرقي زون په سطحه باندې دا روغتون دی د دې کومک نشي کېدلی د یو مریض سره. بیا خو صفا ورته وایي چې وروره دغه زه چې تا اپریشن کوم دومره د وینې لګېږي دومره د دوا لګېږي دومره د پیسې لګېږي دا پیسې دې را په ګوته که که نه که وسه مې کېدله وسه مې وشي که نه په ځای د دې چې د جراح په چاړه مې حلالوي زه د غربت چاړه مخکې نه حلال شوی یم لاړ به شم په کور کې خو به مړ شم. د بله نیوکه دا ده چې دلته ډاکټران له ناروغ لرونکو سره خورا توند چلند کوي اوان د وزارت پروا هم نه لري. خو دومره کولی شم چې دا خپل غږ تر وزارته ورسوم ما لوي لاس تر اسمانم خلاص تر ځمکې ما وی ښه صحیح ده نور روان شوم دغه مې اوښی دی ورته ومې وی چې ده وی چې پرېږده چې دا ښځه هغه کې ما ورته دغه ځای کې وی چې وی ګوري ما ورته دغه د نن هغه کوي بس نور نه ګورم
مایخانه ګور مې ګور وای بس دته مې خور دی رو بس ما زنه راوي بس چې وړمه دی ویخي ته دوی نه کوم دي شي. محمد عمران هم ناروغ لري او شپږ ورځې روغتون کې تیرې کړې دي. وایي اوس یې ناروغ ډاکټرانو رخصت کړ چې خصوصي روغتون ته یې بوځئ او دلته یې درملنه نه کیږي. چې دلته موږ یو مریض راوړی دی دغه مخامخ واټ ته او بس دا شپږ ورځې به دلته تېرې کړې بس او هغې نه بعد یې اوس ورته رخصت کړ وایي تاسو شخصي ته لاړ شئ. نو د دې نه مخکې تا ولې رخصت نه وکړه روغتیایي حالات دغه مریض که تاسو وګورئ نږدې تاسو به پرې زړه خوږ شي. پرون دې ټول عام محضر کې دې ټول ولیدل چې یو زنانه وه مریض یې په غېږ کې پروت و چا دومره جرأت نه شو کولی چې دا ماشوم یې د غېږ نه والي او ماشوم په غېږ کې مړ شوی و. په ولسي چارو کې د ولسمشر سلاکار جاوید زمان هم د خلکو نیوکې پر ځای بولي او وایي نږدې راتلونکي کې به له نورو مشرانو سره په ګډه د حوزوي روغتون له چارو نظارت وکړي. حقیقت کې مشکل شته دی او موږ ته ولسونه راځي خلک راځي او دوی چې د اکثره وخت دوا خلک د باندې اخلي او دوی مکلف دي چې دغه دوا دوی ته شفاخانه کې دوی ته ورکړي. د مرکز نه او هم د وکیلانو نه غوښتنه کوو چې موږ او دوی سره په ګډه باندې د دې مسلې ارزونه وکړو ځکه ولس مشکل کې دی همیشه موږ ته راځي او خپل سر د دوی نه ټکوي. نو انشاءالله موږ به نږدې وخت کې د دې ارزونه وکړو. څو ورځې مو انتظار وکړ خو د روغتون مشر له مرکې ځان پټ کړ. د روغتون د لومړنیو روغتیایي څارنو امر را سره په مرکه کې د خلکو نیوکې رد کړي دي. پوهېږئ چې په افغانستان کې پالیسي مطابق خدمات درې قسمه دي، یو پرایمري دي، یو سیکنډري دي، یو ټرشري دي. پرایمري خدمات چې دي هغه مطلقاً مجاني دي، خو شفاخانې او زوی کې هم خدمات پرایمري کې راځي، خو ځینې خدمات دي چې هغه په ټرشري کې راځي او د هغې ته بعض دواګانې خانه خریدل کېږي، لکه زه مثال وایم لکه واسکولر سرجري. خو ډاکټر صاحبانو د مریضانو توقعات کله کله حد نه وتلی زیات اوسېږي. ډاکټر صاحبان وایي چې موږ سره په شفاخانه کې حد اقل هر مریض لپاره یو پیاز اوسېږي، خو کله کله دوی راشي یو مریض سره 15 نفره 6 نفره حتی 10 نفر راشي ورسره. خو خلک بیا د مسؤلینو خبرې ولس غولونه بولي او وایي دلته روغتیایي خدمات د ولس له غوښتنو سره برابر نه دي او یو شمېر ډاکټران د ولس د وینو سوداګر بولي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو ټلویزیون، جلال آباد. افغانستان تیر کال د لومړي ځل لپاره د 1 میلیارډ ډالرو په ارزښت توکي صادر کړي دي. سږکال ټاکل شوې دغه کچه 1.5 میلیارډ ډالرو ته پورته شي. خصوصي سکتور دغه هدف ته رسیدو لپاره له حکومت غواړي چې افغاني محصولات د نړۍ په کچه نوي مارکیټونه پیدا کړي. د افغانستان د صادراتو ډیره برخه کرنیز محصولات جوړوي. د اقتصادي چارو شنونکي وایي که چیرته ورښتونه کم او د کرنیزو تولیداتو کچه کمه شي ښایي حکومت دغه هدف ته ونه رسیږي. افغانستان تیر میلادي کال کې د لومړي ځل لپاره د 1 میلیارډ ډالرو په ارزښت توکي بهر ته صادر کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سږکال د صادراتو لپاره 1.5 میلیارډ ډالر هدف ټاکلی چې پوره کول یې ممکن خو ستونزمن یادیږي. هدفی که ما تعیین کرده بودیم در حدود 1 میلیارد دلار بود که ما به او هدف خود رسیدیم و ما بیشتر روی این کار میکنیم که تا جاهای خوب و بازارهای خوب بر اقلام صادراتی خود پیدا کنیم. خصوصي سکتور د صادراتو حجم ډیرولو او د 1.5 میلیارډ ډالرو په ارزښت د صادراتو هدف ترلاسه کولو لپاره له حکومت څخه د نوو مارکیټونو د موندلو او د سوداګرۍ برخه کې د ظرفیت لوړونې غوښتنه لري. په هغه سرټیفیکټو کې انشاءالله پر مخ روان دي. فکر کوم په غالیو کې په نورو د افغانستان طبي بوټي هر شی دي د افغانستان تلک کاڼي یا او د افغانستان نور هغه ماربل یا سټون چې ورته وایي چې موږ څنګه وکولی سو خارج ته هغه انتقال کو. د افغانستان د صادراتو ډیره برخه کرنیز توکي دي. اندېښنې دي که روان کال کې ورښتونه کم وشي نو د ټاکل شوي هدف ترلاسه کول به سخت وي. سکتور زراعت افغانستان وابسته به برف و باران است. یعنی سالی که میزان برف و باران زیاد باشه طبیعی است که میزان حاصلات زراعتی ما زیاد می باشه و یک مقدار از اون میشه که صادر شود، ولی سالی که باز میزان برف و باران ما کم باشه نسبی خشکسالی را شاهد باشیم محصولات زراعتی ما کم است و چیزی بر صادر کردن باقی نمیمانه. د کرنیزو محصولاتو وده د نوو ترانزیتي لارو او هوایي دهلیزونو پرانیستې د سوداګرۍ وزارت هغه لاملونه په ګوته کوي چې د افغانستان د صادراتو په وده کې مرسته کړې. له دې سره ټاکل شوی افغانستان په نږدې راتلونکي کې اندونیزیا هیواد سره هوایي دهلیز پرانیزي.
اوس هم یو څو بهرني خبرونه. الشباب ډلې د کینیایي او امریکایي ځواکونو په ګډ مرکز برید کړی. الشباب ډلې رسنیو ته ویلي چې د منډه په نوم دغه مرکز چې ترڅنګ یې امریکایي سرتیري هم اوسیږي په نښه کړی، خو د تلفاتو په اړه یې څه نه دي ویلي. رویټرز خبري اژانس ته سرچینو ویلي چې په یاد مرکز کې اوس هم جګړه روانه ده، خو کینیا حکومت بیا په دې اړه څه نه دي ویلي. امریکا د ایران په لسګونو سیمو د برید ګواښ وکړ. ولسمشر ټرمپ ویلي که ایران د امریکایانو او یا هم د هغوی په شتمنیو برید وکړي نو د ایران 250 سیمو باندې به سخت بریدونه وکړي. ټرمپ پر ټویټر لیکلي له دغو 250 سیمو ځینې یې ډیر د ایران لپاره مهم او د لوړې کچې سیمې دي. ټرمپ ګواښ کړی که ایران د غچ اخیستلو هڅه وکړي نو ډیر چټک به یې ځواب ورکړي. ټرمپ ویلي امریکا نور ګواښونه نه مني. د امریکا او ایران ترمنځ کړکېچ وروسته له هغې زیات شو چې امریکا په بغداد کې د ایران د سپاه پاسداران د قدس ډلې مشر قاسم سلیماني په هوایي برید کې وواژه. لسګونو زرو مسلمانانو د هند حکومت ضد لاریون وکړ. د هند حیدرآباد ښار کې د مسلمانانو دغه سوله ییز لاریون د حکومت د استوګنې تازه قانون ضد راپورته شوی دی. لاریون کوونکو د لومړي وزیر نریندرا مودي حکومت ضد شعارونه ورکول او پر حکومت یې غږ وکړ چې د استوګنې تازه قانون دې لغوه کړي. د هند تازه قانون له مخې د مسلمانانو پرته د سیمې هیوادونو ټول اقلیتونه لکه سکان او هندوانو او ځینې نورو ته هند کې د استوګنې زمینه برابروي. د لاریونونو پیل راهیسې تر اوسه 27 لاریون کوونکي له پولیسو سره په نښته کې وژل شوي دي. د لیبیا پارلمان د ترکیې سرتیرو استولو مخالفت وکړ. د غرب په ملاتړ د لیبیا پارلمان د حکومت هغه هوکړې خلاف رایه ورکړه چې له مخې به یې ترکیې ځواکونه لیبیا ته استول کیږي. تر دې وړاندې د ترکیې ځواکونو د استولو هوکړه د ترکیې او لیبیا حکومتونو ترمنځ لاسلیک شوې وه. له 2014 میلادي کال راپدې خوا لیبیا په 2 بیلو ادارو ویشل شوې ده چې پلازمینه تریپولي د ملګرو ملتونو په ملاتړ حکومت تر ولکې لاندې ده او نورې لویدیځې سیمې بیا د پخواني پوځي خلیفه حفتر په ولکه کې دي. د استرالیا په ځنګلونو کې لګېدلی اور د کابو کېدو په حال کې دی. استرالیایي ځواکونو ویلي د لویدیځ وکټوریا او ساوټ ویلز ښارونو کې اور تر یو اندازې کابو شوی چې له امله یې تودوخه کمه شوې ده. اور کابو کېدو چارې وروسته له هغې چټکې شوې چې پوځ د اور د کابو کولو لپاره سیمې ته واستول شول. لومړي وزیر سکاټ موزین ویلي نوې سویټ ویلز او وکټوریا کې وضعیت ښه شوی، خو لا هم هلته اور شته چې د کابو کولو هڅې روانې دي. په دغه پیښه کې تر اوسه یو کس مړ شوی او لسګونو زره کسانو د کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. نن ورځې خبري ټولګه مو په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښې چارې.